اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. زه نن تاسو ته ای ساوند ورډز ترجمه کوم چې چمل د الفاظ سره ولیکل سي بیا د ول کوم خپل اوازي ای بدل سي هغه ته موږ به ای نه وایو، هغه ول چې کوم ساوند ده هغه ول ده ا چې شه د ساوند ا. اوس په تاسو یې په وګورو، تاسو به ان شاء الله په ښه په سوکه طریقې باندې زده کو. لږ کې مهنت پکار ده، لږ کې سوچ پکار ده، تاسو به زده سي. ورته ګورو اچ ه ای چ ا ان چ ن هن پی سے پ ای سے ا ان سے ن پن टी से ट ई से ए एन से न टेन जे से ज ई से ए टी से ट जेट एम से म ई से ए टी से ट मैट मैट एन से न ई से ए टी से ट नेट बी से ब ई साउंड ए ई से ए डी से ड बेड आर आर से र ई से ए डी से ड रेड डब्ल्यू से व ई से ए डी से ड वेड बी से ब ई से ए जी से ज बैग ई से ए जी से ग जी से ग एग एल से ल ई से ए जी से ग लेग. دا تاسو خپل باندې ټرای وکړو، کوشش وکړو سي مهنت وکړو. انګلیش ډیر آسان زبان ده سي، ان شاء الله تاسو به زده کو. تاسو دا ویډیو لایک کوو سي، نور ملګرو سره شیر کوو چې د پاکستان شي کوم د انګلیش والا پرابلم ده چې دا ختم سي. تقریبا هر سړی چې دا انګلیش ویل لیکل زده کی. السلام علیکم، خدا حافظ.